د کانګرس مرکزیان وایي دوی د فدرال حکومت د تړل کېدو د مخنیوي لپاره هوکړې ته رسېدلی دي. خو جمهور رئیس ټرمپ د دوشنبې په ماښام د تگزاس ایالت په الپاسو کې د وینا پر مهال یو ځل بیا د دیوال د جوړېدو لپاره په خپله غوښتنه ټینګار وکړ. جمهور رئیس ټرمپ په هغه ځای کې چې وینا کوله د سرحد په دواړو طرفونو کې د قتلونو اندازه مقایسه کړه. په هوارس کې 1200 کسان وژل شوي، خو په الپاسو کې چې ډیر نږدې او څو ګامه لرې دی 28 کسان وژل شوي. که څه هم دا باید نه وای، خو د 1200 کسانو په پرتله کم دي. نوموړي وویل دیوال الپاسو خوندي ساتلی دی، هغه څه چې د الپاسو والي ورڅخه انکار کوي. د جمهور رئیس له غوښتنې سره سم د سانتیاګو په سوهیل کې په یو شمېر برخو کې د څه باندې 5 مترو په لوړوالي دیوال جوړ شوی دی. دیوال جوړ شوی، هغه څه چې سانتیاګو مخکې نه درلود. د سرحد امنیتي مامورین به وکولی شي چې جنوبي طرف وګوري او موږ به په دوامداره توګه سیمه وشلیدلی. خو په واشنگټن کې د کانګرس یو شمېر دیموکرات او جمهوري غوښتونکي غړي د دیوال د جنجال په اړه هوکړې ته رسېدلی دي. د کانګرس غړي وایي په دې قرارداد کې له مکسیکو سره په سرحد کې د 80 کیلومتره نوې موانع د جوړېدو لپاره پر 1.4 میلیارد ډالرو موافقه شوې ده. په دې کې همدارنګه د ګمرک د افسرانو او د بشري مرستو په ګډون په سرحدي دروازو کې د کنټرول د پرمختللې ټکنالوژۍ لګول هم شامل دي. موږ د کورنۍ امنیت پر اصولو او شپږو نورو مواردو هوکړې ته ورسېدو. کارکوونکي یې پر جزئیاتو کار کوي. اوس تاسې ته همدومره ویلی شم، باور لرو که دا هوکړه تصویب شي حکومت به فعال پاتې شي. تر اوسه د دواړو لورو مرکچیانو د قرارداد په اړه ډېر جزئیات نه دي ورکړي، او دا هم معلومه نه ده چې آیا جمهور رئیس ټرمپ به له مکسیکو سره په سرحد کې د دیوال لپاره په خپلې لومړنۍ غوښتنې ټینګار وکړي که نه. موږ ټولو وویل چې نه غواړو حکومت بیا بند شي، غواړو موافقه وکړو، غواړو خپل هیواد ته غوره کار وکړو. په دې اړه مو ګډ کار وکړ او فکر کوم ټول به ووایي چې ښه کار مو کړی. قانون جوړونکي وایي اوس دا هوکړه د یوې مسودې په شکل جوړیږي څو جمهور رئیس ته وړاندې شي. دیموکراتانو د سرحد د امنیت لپاره د جمهور رئیس ټرمپ له غوښتنې ډېره لږه بودیجه پیشنهاد کړې ده. جمهور رئیس ټرمپ تر اوسه په روښانه نه دي ویلي چې دی له مکسیکو سره په سرحد کې د 3200 کیلومترو موانع لپاره به څومره بودیجه ومني.